کدا مخونه دي د پیغمبر خلاف پکې مکوي. کوم خلک چې ګيري خري قسم په الله دا د جنت نه انکار کوي چې نه زمستا جنت کې میس نشتا. کوم خلک چې دا ګيري برش کوي والله چې دا د محمد رسول الله د خبره ده چې دا د جنت نه انکار کوي. زما ورونو الله دې تاسو جهنم ته نبی که جهنم ته څوک لاړ هغه ډېر د شرم ځای دی. داسې یو ناکاره یو بې خونده اور دی چې لا تبقي ولا تذر، اډوکې هم نه پرېږدي او غوښه هم نه پرېږدي، یو شرنګ کې وباسي او دغه کوي ختموي او بیا به نوی کېږي. دا ګوره د الله د نبي خبره ده چې څوک زما د سنتو خلاف کوي نو محمد رسول الله وایي دا د جنت نه انکار کوي. ابن حجر یو ځای کې لیکلی دي او زه چې کله د دې خبرې ته سوچ وکړم د بعضې علماو نه نقل کړي دي بعضې اثار یې راوړي دي نو تاسې د کعبې پر رب یقین وکړئ چې زما په دې مسلمانانو دا زړه درد وکړي. هغه دا دی چې وایي څوک دا ګیره وایي دا داسې دی لکه د محمد رسول الله د بدن یو اندام کټ کوي او تورې یې پسې راپسې. الله دې دا شیطان ذلیله کړي. مونږ ته دا یو مشکل اخته کړی دی چې لکه ستا پیغمبر وایي برید وخوره، شیطان وایي چې پرېږده چې بدماش ښکاره شي. اوس د بدماش څه معنی ده؟ ډېر مرداري زندګۍ والا دې ته بدماش وایي. زمونږ څه اصطلاح کې سپی ورته وایي، سپی ډېره بده زندګي ده، وایي کورې شه سپی او فلانې. محمد رسول الله وایي ښایسته ګیرې پرېږدئ او دا زما سنت دی چې جنت ته پې لاړ شئ. زمونږ مؤمنان وایي یاره که ګیره پرېږدې نو خلق بتا مشر وای نو چې مشر ته ویل دای له عزت او کې بیزتی له وکړه. زمونږ خبرې بعضې مرګري وایي دای لیک تیزی کوي، خدا تیزی نه ده، الحمدلله د ایمان په بنیاد مونږ یو که تاسو ټول ګیري وخروئ زمونږ پې څه او که ټول یې پرېږدئ زمونږ پې څه، خدا مونږ د ایمان په بنیاد باندې ویو الحمدلله. مونږ ته دا ټول مسلمانان د پلار او د مور په شانه ګران دي، د دین هم مونږ ته ګران دي. دا زمونږ الله رسول نبی ټولو کې شریک دي.